بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن مونږه په ام اس ورډ کې دا خبره کوو چې څنګه کولی شو مونږه یو یو مزدار او یو ښکلی ډیزاین سره مونږه یو سی وي ډیزاین کوو. نو دا کار کولو لپاره به لومړی تاسو راشئ ام اس ورډ پروګرام په کولاو کړئ. ټول کار زموږ سره په ټیکس باکس کې کیږي. ها نو را به شئ ټیکس باکس، ډرا ټیکس باکس، دا به راواخلئ، دلته کې به ډرا کې داسې فار ایگزامپل یو باکس زما سره دا شو او دې باکس لا یو کلر ما اپلای کو، any color for example layer همداشان د دې باکس نه به زه کاپي وباسم، home copy and then click paste, sorry control Z click OK and then click paste, control Z click copy and then click paste. دا زما سره دوه باکس شو. د دې نه بعد به زه انسرټ مینو ته راشم، یو ریکټینګل سرکل به راواخلم او دا سرکل به داسې ډیزاین کې ډرا کړم چې نیم زما سره په یو پیج کې راشي، نیم زما سره په بل پیج کې راشي. ګورئ تاسو وګورئ دلته د آوټلاین ډېر زیات بدې ښکاري، دلته کې راشئ ورته چې نو آوټلاین بالکل د دې نه ختم شي. د دې نه بعد به موږ یو بل ټیکس باکس راوالو، دې ځای نه هم تاسو راخیستی شئ، د انسرټ مینو ټیکس باکس نه هم راخیستلی شئ، کوم تاسو ته اسانه یې کولی شئ. دلته به زه یو ټیکس باکس ډرا کوم، دا ټیکس باکس به لږ راښکته کړم او دې ټیکس باکس کې به ورته ووایم چې د دې آوټلاین دې نه وي او فیل کلر دې هم د دې نه وي، نو فیل. یعنې دلته تاسو بیا کولی شئ چې د یوزر دپاره تاسو دلته ولیکئ چې مطلب دلته کې به تاسو خپل نیم ټایپ کوئ، نو دا به انویزیبل یې ښکاري به نه چاته. دا سینټر ته کړه او سایز ته هم سیوا کړه. ښه دلته به زموږ سره راځي نیم، په دې باندې به په دې ځای کې به موږ سره پکچر لګي، رایټ کلیک ایډ ټیکس، دا به موږ ولیکو پټو، دا به زه هم سلیکټ کړم، کنټرول ای بټن چې کلیک کړو نو دا به زموږ سره سینټر ته راشي. بورډ هم که کنټرول بي شارټ کی ده. ښه دا هم وشو. دې نه بعد زموږ سره څه پکار دي، اپ آوټ. د همدغې باکس نه به زه بیا کاپي وباسم، کنټرول سی کنټرول وي او دا به هم داسې لاندې موو کړم. ټول باید په یو ترتیب سره لاړ شي نو ډېره به ښه وي. صحیح ده. او دې کې به داسې لږ سپیس پرېږدم چې تر څو ښه ډیزاین کې زما سره ښکاري. ښه چې دلته کې به نیم ټایپ کېږي، دلته به لیکي فار ایگزامپل اپ آوټ، یو بل فار ایگزامپل جست ا منټ. ښه نیم ولیکل شو. دې نه بعد اباوټ دی، د اباوټ دپاره تاسو بیا هم مختلف سیمبلز وغیره استعمالولی شئ، خو زه به راواخلم فار ایگزامپل دلته کې لاندې به شي زما سره شوري سره به دلته خوا کې ولیکو چې ټیب بټن سره هم تاسو تلی شئ اباوټ، یعنې خپل ځان متعلق به داسې یو څه ولیکي. غواړم چې ټول لیکلو سټایل سایز زموږ سره یو وي، نو دا سلیکټ دی فارمیټ پینټر and then select the other text. ټول به زموږ سره تقریبا یو شی به راځي. اباوټ دلته کې به د خپل متعلق ځان باره کې معلومات لیکي. فارمیټ فیل کلر شو فار ایگزامپل دا داسې شو. دې کې لاندې چې څومره یې انټر به کلیک کوئ او تاسو به خپل ځان متعلق لیکئ. فار ایگزامپل نوم څه دی، نوم خو بر راغله، فادر نیم وغیره وغیره داسې به تاسو لیکئ. نو زه به د دې سایز کم، د سایز تقریبا 12 is normal size. زه به لیکم چې فادر ډیش نیم، چې د پلار نوم سي هغه به ولیکئ، علي، date of birth PIRTH for example 12/4/1992. nationality like nationality. اوس د دې په منځ کې سپیس دی، نو دا سلیکټ کړئ زموږ سره تر څو زموږ نه ډېر سپیس ونه نیسي، ریموو سپیس. بل پکې څه دی، سټیټس کې څه دی، سټیټس یې دی زموږ سره سنګل، او فار ایگزامپل بل پکې مثال سره راځي ریلیجن
religion اسلام په دغه ټول انفارمیشن تاسو خپل ځان مطالعه په دې شکل سره لیکلی شئ دلته کې مثال زه به نوم ولیکم دا په الحال لرې کړم تصویر لګول غواړم چې تاسو ته فیل کوم نو چې بیا تاسو ته مشکل نه وي تصویر لګول لپاره په دې شی باندې یو کلیک وکړئ بیا فارمیټ ته راشئ فارمیټ کې به شی فیل کلیک کړئ دن کلیک پکچر چې تاسو سره تصویر سیو وي هغه ځای ته به ورشئ هغه تصویر به راوړئ نو زه راځم ای کې اف کې زما سره په ای بیا زما سره مای ډاکومنټس ان پکچر تاسو راوستئ چې داسې پکچر لګولی شئ ښه دا زما سره اباوټ ټیک ده د دې نه بعد به بیا زموږ سره کانټیکټ شروع کېږي همدغې نه به زه وایم کنټرول سی and then click کنټرول وي اوس د اباوټ په ځای به زه دلته څه لیکم کانټیکټ به زموږ سره څه یو داسې شاته یوسو او همدغه کنټرول سی او دلته مخې ته کنټرول وي کنټینټ شو کانټیکټ نمبر به دې صحیح ده دا شکل سره بیا تاسو راشئ دې کانټیکټ ولیکئ دا زه دې ځای نه ختم کوم کانټیکټ زموږ سره مثال سیل نمبر راځي چې 0315 ډیش دا نمبر شو بل فار ایگزامپل ایمیل به ورچو gmail.com او بل ایمیل دی gmail.com په دغه شکل سره به تاسو خپل چې کوم کانټیکټس دي هغه په دې شکل دلته کې ځان سره ټایپ کړئ په دې سایز لږ ورکړم بس او که نه داسې هم ټیک دی داسې کې پرې پوه شوئ دا زموږ سره what happened content TACT contact بالکل دا نوم ښه د دې نه بعد زموږ سره څه شروع کېږي سکیلز چې دې کس یعنې زموږ سره څومره سکیلز لري دا کس تاسو چې هر څومره مطلب اني کورسز تاسو کړي وي کمپیوټر سکیلز متعلق نو هغه تاسو کولی شئ چې دې ځای کې هغه هم ولیکئ دلته به مثال زه راواخلم چې زما سره دا به زه ختم کړم دغه یو شی به استعمال کړم تر څو زما سره کلرز یو شان راشي کنټرول سی کنټرول وي سایز ورته موږ هسې هم سیوا کولی شو دا شو دا به زه داسې ښکته ټریک کړم څومره کورسز تاسو کړي دي هغه ټول تاسو دلته کې راویستی شو دلته به زه ولیکم چې سکیلز کوم سکیلز د سره دي نو هغه سکیلز تاسو دلته لیکلی شئ فار ایگزامپل زه به دلته واخلم چې زما سره یو سکیل دی زه به د بیسک نه سټارټ والم آفیس او که دې سره تاسو سټار یا داسې کوم بولټس ولګوئ دا به زموږ سره ډېر مزدار ښکاري د بولټس لګولو لپاره به هوم ته راشي I will use this one Office Microsoft Office سایز به ورته لږ کړم تر څو زما سره په یو لاین کې راشي Microsoft Office د بعد DIT بل به دلته ولیکو چې MCSE CCNA graphics Python فار ایگزامپل داسې کورس به تاسو په دې شکل ولیکئ چې کوم کې تاسو هغه کورسز کړي دي AutoCAD او فار ایگزامپل نور داسې وغیره تاسو هغه کورسز دلته کې لیکلی شئ او لاست ون به پکې زه واخلم چې Adobe فار ایگزامپل Adobe any Adobe زموږ سره شو نو په دغه شکل تاسو
سی وی تیارولای شي. لا زموږ کار لا پاتې دی، لا ختم نه دی. د دې نه بعد راځو اوس دې خوا شروع کړو. نو ډېر زیات کافي لیکل تاسو په دې کې راویستلی شئ. بیا به انسرټ مین ته راشئ، یو بل ټیکسټ باکس په ډرا کړئ. د دې انسایډ به زه یو بل ټیکسټ باکس ډرا کوم او په دې کې به زه ولیکم چې مثال education. چې څنګه زه خپل ډاکومنټ لږ چیک کوم چې ښه راځو EXP دلته به ولې experience ولیکو، هغې نه بعد به education، د education نه بعد بیا چې کوم languages دي هغه languages به ولیکو. داسې هغه تاسو کولی شئ EXP experience څومره experience لري، نو دغه به هم باید تاسو په CV کې mention کړئ چې for example I have 5-year experience in computer teaching in Lower. تاسو به څونه لیکلي په دغه شکل سره تاسو بیا خپل هغه ایکسپیرینس دلته کې لیکلی شئ په څه څه کې تاسو ایکسپیرینس لرئ. دا باکس زما سره د ایکسپیرینس لپاره همدې باکس نه به زه یو کاپي وباسم، کنټرول سی دین کنټرول وي. همدغه باکس نه به هم یو کاپي وباسم، کنټرول سی and کنټرول وي here. Sorry, control Z. Control Z का उस मसला के राजू बल बोल रहा हूँ. sequence पे सनासब हुआ कि हमरा बराबर राशि हमरा बखल करला कर कतो को मतलब जोली कम education مستقيم format تكتب format painter apply center control شارټ کیده ها education سم کړی education بخپل دلته ولیکئ. تاسو APC راټول چې کوم 12 نه تاسو سٹارټ کړئ دا ټول تاسو لیکلی شئ. مثال ولیکم چې تاسو دغه کې ټیبل هم جوړولی شئ. APC مثال 2011 دا ټیبل کې به نورم مصدر زموږ سره راشي. راځو دې کې یو ټیبل جوړ کړو. څلور مې واخیستل یو څو پسې مثال زه به ولیکم چې APC سوري دلته کې به ډیګري نیم به ولیکو ډیګري یا سرټیفیکیټ دا به ولیکو ایئر دا به ولیکو پرسنټیج دا به ولیکو یونیورسټي دا به هم تاسو باید سلیکټ کړئ او دې ته به هم یو خسته فارمیټ ورکړئ کلر او که سینټر ته شي نو نور به هم ښه شي. ډیګري یا سرټیفیکیټ FSC year 2011 percentage 82 point something lesson Salman Farsi again BSc 2014 15 and percentage was 47 and
GDC and MSc 2018 لا 18 نه خو لا پینډینګ کې په دې کې به کمپلیټ کیږي ان شاء الله پرسنټیج پینډینګ کې او یونیورسيټي اف ملاکن UOM په دغه شکل سره تاسو خپل ډیګري وغیرہ تاسو په دې شکل منشن کولای شئ دا زموږ سره وشو ګوره اوس هم زموږ سره کافي سپیس په دې پیج کې پاتې دی مثال چې څومره تاسو په دې شکل سره انسرټ کولای شئ راځو زه به پکې یو بل هم انټر کړم نیکسټ یو بل ټیکسټ باکس رالم د ټیکسټ باکس دپاره به لکې او په دې کې به ولیکو چې languages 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 کومه languages باندې کوي دغه languages دپاره بس چلو کې را بشي دا format copy select and center see languages دا سره کوم languages باندې کوي نو د کار اسانولو لپاره یا د نور سی وی د نور ایڈوانس کول لپاره فار ایگزامپل زه دلته ولیکم چې پښتو نېشنل لینګویج دی نیټیو لینګویج پښتو دری انګلیش and اردو فار ایگزامپل نو څلور زبان هم راځي نو دا چلو سنټر ته وکړو او د دې نور ایڈوانس کول لپاره به تاسو څه نه کار اخلئ راځئ چې په دې باندې کار وکړو چې د انټرنیټ کنیکشن له کار کوي ویډیو پاس کوم تر څو دا زما سره اوپن شي ځکه انټرنیټ کنیکشن ډېر زیات دې نه پات راځو دغه یو څه نور ایډیشن هم کوم نو انسرټ یو پکچر مې پکار دی ډیسکټاپ Afghanistan your matrix like problem day video cost دلته راځو insert picture چې کوم picture وي یو دا picture دی یو دا درې ته insert کړو text wrapping text in front of text زما سره فار ایگزامپل دلته ولګېد سایز ورکوم کنټرول سی کنټرول وی چې دلته زمونږ دوه زبانه شوي دي یو دري ده او بل زمونږ سره پښتو ده دا هم دا شو in front of text وکړو نو په دغه شکل سره تاسو دا فلیکس هم دې سره انکلوډ کولی شئ دا فلیک به راکړم سایز به یې کم کړو بیکګراوند سره زیات دی دغه لینګویج دي زموږ سره او په لاست اوس هم ګوره کافي سپیس زموږ سره پاتې دی په لاست کې به ورسره زه یو بل ټیکسټ باکس اضافه کړم تر څو دا سی وي زموږ سره څه ناڅه پول شي دې دپاره به زه دلته کې یو بل باکس ډرا کړم چې دې کې به هابیز کوم هابیز تاسو کوئ هابیز هم دا هابیز خو لینګویج د ټولو لاس په کار و خو زه فی الحال دلته کې هم صحیح دی
دا به همداسې ډرا کړي هابیز کوم هابیز کول غواړئ کنټرول پلس ای سنټر خپل هابیز به ولیکئ فار ایگزامپل فوتبال کرکټ ټینس همدغه ګیمونه کوم سنټر ته که بلډس ته لایک لیفت رایټ سایډ دی دغه شکل تاسو کولی شئ چې خپلې فارمې ځان لپاره تیار کړئ څنګه په ډیزاین بیا ځان لپاره تیاروئ په دغه شکل تاسو کولی شئ چې ښایسته ډیزاین د خپل ځان لپاره سی وي تیاره کړئ امید لرم چې په دې باندې به مو څه نه څه ذهن کار کړی وي او چې سی وي څه نه څه کانسپټ به تاسو ته میلاو شوی چې سی وي موږ سره څنګه جوړیږي نو په دغه شکل تاسو کولی شئ چې په خپل ځان لپاره سی وي تیارې کړئ دا زموږ سره د سی وي جوړولو طریقه امید لرم چې په دې باندې پوه شوي دا زموږ سره د سی وي تیارولو یو سمپل میتھډ او د نوي ډیزاین سره بیا مخکې د لپاره د اجازه غواړو د الله په امان